ریاست دیر د دیر ریاست د کال 1969 پورې یو خودمختاره او مسلمان اکثریتي ریاست و چرته چې د سونو کالو راسې د ملیزي یوسفزۍ او زوړ پخوانی ریاست او باچاهي قایمه وه. که څه چې دغه ریاست څه لږ وخت لپاره د جندول د عمرا خان په قبضه کې پاتې شوی ولې بیا دوباره د دیر د خانانو په قبضه کې راغلی. دغه حکمران خاندان د خون الیاس بابا نسل و چې یو بزرګ علمي او روحاني شخصیت و. دغه ښاغلی د کوزدیر په لاجبوک سیمه کې ښخ دی. په 12 دسمبر 1897 کې انګریزانو د یو معاهدې تر مخه خان ابدیر محمد شریف خان ته د نواب ابدیر خطاب ورکړ. دې نه وړاندې د دیر حکمرانان په خانانو پیژندلی شو ولې دلته زموږ د بحث موضوع محمد شریف خان نه بلکې د دیر دریم نواب محمد شاهجهان خان دی. خو د محمد شاهجهان خان د ژوند او طرز حکومت د قصې مخکې د دیر د دغه یاد ریاست په اړه لنډ معلومات لري. دغه ریاست د هندوکش نه راوتي د پنچکوړې د سیند په غاړه آباد و چې رقبه یې 5280 سکویر کیلومتر وه. سرحدونه یې چترال، باجوړ، سوات او افغانستان سره لګېدلي وو. دغه ریاست اوس په 2 انتظامي ضلعو کوزدیر او بردیر کې تقسیم دی چې د خیبر پښتونخوا د حکومتي انتظام لاندې دی او د دغه دواړه ضلعو موجوده آبادي 40 لکه ده. په دغه دوه موجوده ضلعو کې د یوسفزو نه علاوه قابل ذکر قومونه عثمان خیل، ساوادګان، ګوجر، کوستاني، تاجک، روغاني، ترکلاني، رودباري او داسې نور د دې سیمې اوسیدونکي دي. اوس راځو د خپل بحث اصل موضوع یعنی محمد شاهجهان خان اړخ ته. په خټه یوسفزۍ محمد شاهجهان خان د دیر د ریاست دریم نواب و چې د کال 1925 نه د 1960 پورې د دغه یاد ریاست بغیر د څه شرکت د حکمرانه پاتې شوی. محمد شاهجهان خان په کال 1895 کې په برول بانډۍ کې زیږېدلی و او دا هغه وخت و چې کله د نیکه او اولنی نواب محمد شریف خان د جندول د عمرا خان د لاسه په سوات کې په جلاوطنۍ مجبور و. شاهجهان تر 15 کالو په برول کې اوسېده او بیا د تعلیم او دیني زده کړو دپاره د اوچ د فضل عظیم جان په شاګردۍ کې کېناسته ولې د جندول او دیر د خانانو ترمنځ د جنګ او تاوتریخوالي له وجې دغه ښاغلی زیات وخت په زده کړو کې تیر نه کو. صرف د 11 کالو په عمر کې سوات ته په یو جنګي مهم پلار د سپه سالار په توګه ولېږه ولې دغه تنکې او ناتجربه کاره شهزاده دغلته د تیښتې او شکست سره مخامخ شو. د 14 کالو په عمر کې شاهجهان یو ځل بیا د خاګرام په مقام د خپل تره میا ګلجان نه ماتې وخوړه. د پلار نه اقتدار واخیستی شو او دغه 14 کلن شهزاده د جندول په غریزه سیمه باجوړ ته د پناه په غرض مهاجر شو. په کال 1925 کې د اورنګزیب خان عرف چاړه نواب په مرګ انګریزانو محمد شاهجهان خان د دیر د ریاست باقاعده او دریم نواب وګرځو. د محمد شاهجهان خان باغي ورور عالمزیب خان په جلاوطنۍ مجبوره کړی شو. نواب دیر د انګریزانو د تاج یا تاج برطانیې وفادار پاتې شو او دغه وجه وه چې په کال 1933 کې ورته د برطانیې بادشاهۍ ستر اعزاز او خطاب ورکړ. نواب دیر په کال 1944 کې په آل انډیا مسلم لیگ کې شامل شو او د 1948 د کشمیر غزا ته نواب شاهجهان خان د دیر د ترزن جنګیالو
یو لښکر د پاکستان مرستې ته لیږلی و چې د مېړانې قصې یې د تاریخ حصه ګرځېدلې ده. په کال 1948 کې د پاکستان ریاست د دیر ریاست ډومینین یعنی خودمختار ریاست وګرځو. شاهجهان نواب د خپل تنگ فکر، عبرتناکو سزاګانو، د ترقۍ او تعلیم مخالفت او پرله پسې جنګونو وجه وه چې مقامي خلک او سترې قبیلې د نواب نه بیزاره شول. او په کال 1960 کې یحیی خان چې د پاکستان صدر و د نواب شاهجهان د لرې کولو باقاعده پریکړه او فیصله وکړه. په اکتوبر 1961 کې د نواب محمد شاهجهان خان زوی محمد شاه خسرو جان د دیر نواب وګرځولی شو. ولې دی یو علامتي او اخري نواب و، څوک چې په 28 جولای کال 1969 کې معزول شو او دیر د پاکستان حکومت یو پولیټیکل ایجنټ ته حواله شو. دریم نواب محمد شاهجهان خان په کال 1968 کې په لاهور کې د جلابطنۍ او په کور کې د نظربندۍ په حالت کې ساه ورکړه. د دیر د ریاست په اړه نور معلومات په راتلونکي ویډیوګانو کې. د بي ټي ان پښتو پیډیا دغه ویډیو د دې دمه کتو دپاره ډېره زیاته مننه. دغه ویډیو د خپلو ملګرو سره رومرو شریکه کړئ. کورم ولا